زدی او چا په انتظار کې لکه مړ یم آسی نه خدای چر تما په سکارغان ناشي درمان کور کې چې زما د واده ذکر وشي زمون په چم کې یو جینۍ باندې پریان نیازک خان تا منیر بنیری تا مختار ایران تا دخپلی سوابی پخاور باندی هر کلی وای ما او دخپل دیری مودی یار مراد یوسف جی دیر مننا چی داس خبر گرام راجو که داس یاد زو پخل کو تیو درو دما خبر اینا کم شیرون باو اما چی طول امیدون می پیودو که حیران ولار دی ټول امیدونه مې په یو دوه کې حیران ولاړ دي د دښمنانو په سپونو کې حیران ولاړ دي مخ دې زموږ د پښتونخوا د زمرودو غر دی دا تورې زلفې په څوکۍ ته پنجابیان ولاړ دي مخ دې زموږ د پښتونخوا د زمرودو غر دی دا تورې زلفې په څوکۍ ته پنجابیان ولاړ دي ایمان راته معلوم دی همې ذات ماته معلوم دی ایمان را تمعلوم دے ہمی ذات ما تمعلوم دے پا دے خار کی دہر سڑی اوقات ما تمعلوم دے خبر یم پا تعلق پا بیاد دار را گزی گی گنین و ہر یو کس دوار داد ما تمعلوم دے زرو نا اوڑن دا خاک نشین و کار دے دا زان نا اوڑک سڑے نشی اوڑے انسانیت درمان درون بار دے چه ہر یو سپک سڑے نشی اوڑے کلونو شاته د روانشوي خار منظر وړی وم زه یو ورځ د خپلو اوښکو سمندر وړی وم مونږ ساده خیل او دلته هر سړی دوه مخې سړی خلک اوبه وړلی او زه پکې باور وړی وم جوړ راله قلم کړه د ټوپک د دې شپېلۍ لاره د کندار نه راله جوړه د تختۍ جوړ راله قلم کړه د ټوپک د دې شپېلۍ لاره د کندار نه راله جوړه د تختۍ دغه کمربندونه دې جوړې شي بستې دغه کمربندونه دې جوړې شي بستې دغه د مرچو خواري دې وشي په خونځي او خنه کوي چې ما سره دې روانه ده دغې خنه کوي چې ما سره دې روانه ده دغې دنیا د محبت په سر ولاړه ده دغې او زړه ښکته پورته مه کوه زما به شي ته خبره مې د خدای سره روانه ده دغې یریدمه د تاوان نه په بازار کې زه پټ شوم د ځان نه په بازار کې څه پیسې په ماوسم مې راپورې غلې تېر شوم یو دوکان نه په بازار کې په خالي جیب مې بوتلې و چکر نه بیا زه پټ شوم د درمان نه په بازار کې او بدل د هر چا د جسی رنگ دی او زما د رنگ په شان د شپې رنگ دی زما د تور رنگ پسې ولې خان دی ظالمه تور خو د کابل د دې جنگونو نه د تیر عمر حساب اخلم ما سره کور کې یو ټوپک ته پیر باب اخلم د پرمختګ لار لازم ده چې محدود وي زما زه سبا لار سوچونه وکړم چې کتاب اخلم مور ته ولاړ یم د مینې اندازه یخلم لیونی شوی یم ناپونه د دریاب اخلم درمان هغه یو تصویر ته مینه ډېر وګړم هغه ولاړ چې یو زه ستانه ګلاب اخلم ما ته یاد غني یو څو شعرونه چې راته ستونزه د پیسو د دوکانداره زندگی دلته پیسو د دوکانداره منې لږ ستونزه په بدل کې ساګانې راله راکړه دا بوت مه ګورې د سرو د دوکانداره په ښارونو کې د وینې ارزاني د خو بس ګران د اوبو د دوکانداره دغې یو مشر فرمایش وکړ چې دومره غریب وم چې ګنډلو له ستنه نه وه دومره غریب وم چې ګنډلو له ستنه نه وه بلا مو د زما کمیس پورې لمنه نه وه غریبی داسی چه از غیم پاس غیم باسم قسمت می داسی چه بطول کلی که کنم سبلا گران دی ده پردی جیم نفیسی و باسر نن می لیدل دی و مزدور دی ده سرمن نوا دخفل احساس ده سوری لان دی ده مو پلالا ده خواب دو سی طول بخیر چه تاون نوا درمان تل می کدی تم واپس را بلما و ده خبره چه ده مور را ده بخیر نوا پس بانه کوم چې دی لزم غیر لزم زب تر سو پوری دی بند دروازې لزم تو پور تا ورش ستا ډولای د بوس خلک راځي دا وخت کې دی زب خپل جنازې لزم مال افسوس راشي چې حق د خپل خور نه مې هغه را پاس وای حج لزم مری لزم
لعلاج دخل زرش لكزو اي وايز الناس تش لكزو مس كبير شي لكابي او دابي حق حيران ابو مانزش لكزو او ما اخي غزل دج ما قياد نكني حالات اور اگير کڑے ما قياد نكني حالات اور اگير کڑے ما حيران پدي ما چتا سنگ هير کڑے ما سوابي په مزاباتو کې نمل اٹاوا یار حالات نن سبا د دنیا کړه یما د ثوابای په مزافاتو کې ویمل ټوا یار حالات نن سبا د دنیا کړه یما زما د ژوند دعا کوي کې بربند به ویټو زما د ژوند دعا کوي کې بربند به ویټو زه د کور خلکو د خپل ځان نه چاپېر کړه یما زما د ژوند دعا کوي کې بربند به ویټو زه د کور خلکو د خپل ځان نه چاپېر کړه یما ستا په حق باندې مې یاد اواز در نه کړل او پوره شبیا به د غربت بلا تیر کړی یم ستا په حق باندې مې یاد اواز در نه کړل او پوره شبیا به د غربت بلا تیر کړی یم زه د هوا پر رحم پروت یم چې چرته مې دی زه د هوا پر رحم پروت یم چې چرته مې دی درمانه وخت لکه د پاڼې په څیر کړی یم.